د نیمروز علماء کرامو پریکړه کړې و چې دوی به دوی د کابل ادارې په خلاف چې کوم دا د کابل ادارې د ملي امنیت له لورې چې دا څه وخت راهیسې د علماو د ترور پیښې زیاتې شوې، د علماو د شهادت پیښې زیاتې شوې، نو دوی هم بالاخره مجبور شول او د دې کابل ادارې په خلاف فتوا ورکړه. هغه فتوا چې دا هغه پرون ورځ هغه قطعنامه هغه پریکړه لیک چې و هغه پرون ورځ دوی وویلو او هغه ویډیو هم د رسنیو سره شریکه شوې ده. رسنیو هم هغې ځای ته غوښتل شوي وي چې د کابل اداره چې ده دا نامشروع او غیر قانوني اداره ده او دوی د علماو د وژنو او د علماو د ترور مسؤلیت په غاړه لري. دغه د دوی قطعنامه پریکړه لیک به هم زه وایم، خو مخکې د دې نه چې دا پریکړه لیک ووایو د ملګرو نه مو غوښتنه دا ده چې دوی دا لایف شیر کړي او تر څو زموږ لیدونکي او اوریدونکي خبر شي او ټول لایف ته راشي. د ملګرو نه مو غوښتنه دا ده چې لایف شیر کړي او مهرباني وکړي دا د لایف په شیر کولو کې مرسته وکړي، کومک وکړي. او بله غوښتنه مو دا ده چې خپل ملګري سټوډیو ته مه راځئ، ځکه خپل ملګري چې سټوډیو ته راشي بیا نو مبین صاحب بې ځایه مصروف شي او بیا موږ ته یو لویه ستونزه جوړه شي. موږ هڅه دا وي چې په دې لایف کې هغه ملګري راواخلو چې هغه مخالف نظر لري، د هغوی سره خبرې وکړو، د هغوی سوالونه ځواب کړو، د هغوی تنقیدونه واخلو، د هغوی تنقیدونه واورو. نو ستاسې نه مو غوښتنه دا ده، خواهش مو ستاسې نه دا ده چې تاسې مهرباني وکړئ لایف ته د راتلو کوشش مه کوئ د خپل ملګري. او که چېرته کوم ملګری راځي هم هغه دې مهرباني وکړي، هغه دې سوال وکوي، تنقید دې وکوي، داسې یو څه دې ووایي چې هغه د نورو د پوهاوي سبب شي، د نورو د استفادې سبب شي، د نورو دپاره د استفادې وړ وګرځي. مبین صاحب زه دا خطنامه هم وایم، تاسو ملګري هم که چېرته دغه د سید ورور نه تاسو یو سوال اخلی د سوال وکوي، زه به تر هغې د قطعنامه را پیدا کړم، دا به ووایم بیا. سید ورور مهرباني وکړه، د نیمروز دینی علما او د کابل اداره نامشروع بللې. خب ما خودم شخصا من دولت کابل مشروع میدانم نه طالبارم. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه ما مردم در بین دو طرف نیستیم. ما خودم شخصا سعی کنه، من ملا هستم، من یک مسلمان هستم، کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله. دیگه ما مردم بیچاره که در بین کابل هستیم، مردمی که در بین ولایت ها هستیم، وقتی که شما سوال ما ای است که شما انتحار میکنین، انفجار میکنین و بله. الو مهربانی صدای شما میه، مهربانی. وقتی که انفجار و انتحار و ای چیزا میشه و مردم بیچاره کشته میشه، مردمی که پشت یک لقمنان میبرای کشته میشه، که یی نه چوکی میطلبه، نه ای چیز نمیطلبه، یک امنیت میطلبه. شما چرا یادر تو از لکچر خودداری کو سوال داری در رابطه با موضوع امروز ما؟ موضوع رو به دیگه طرف نبر. خب سوال اول من این است که در بین مردم شما چرا در بین مردم عام انتحاری میکنین؟ و سوال دوم این است، آیا ما مسلمان نیستیم که شما ما را میکشین؟ ما خود کلمه میخوانیم. بله، اما 65,000 کابلی را کی کشته؟ که مسلمان نبود؟ در سر مردم که میخ میکنن او مسلمان نبود؟ شما مردم که سرخس مرده میکد مسلمان نبود؟ خیالم شما الگوی خود خطاب میکنه. خب سید ورورا، تاسو سوال مونږ واخیستو د انفجار او انتحار چې کوم تاسو یادونه کوي، هغه د سی آی د جاسوسانو لخوا کېږي، د اسلامي امارت د مجاهدینو له لورې چې کوم انفجار کېږي او کوم فدایي بریدونه کېږي، هغه په خپلو معینو اهدافو کېږي. هغه په هغې کې د اشغالګر کفار او د هغوی ملګري له منځه وړل کېږي، هغه کې بېګناه ملکي خلک د منځه نه وړل کېږي. هغه بریدونه چې په هغې کې بېګناه ملکي خلک د منځه ځي، هغه د نور هم رسوا شي، تاسو به یې ووینئ.
د موږ دی لایف موضوع چې دا هغه د علماو شورا د نیمروز د علماو د مجمع هغه پریکړه لیک دا هغه قطعنامه ده چې دوی وایي دوی څو نکات مهم نکات دي. مبین صاحب زه دا نکات شروع کوم، دا څو نکاتي قطعنامه ده دا به ووایم ستاسو څنګه خوښه ده؟ بالکل مې خوښه ده چې ته دا قطعنامه ووایې، نو موضوع به هم له همدغه ځای نه شروع کړو انشاءالله. ولا عزیز مهرباني وکړه صاحب، دغه قطعنامه چې ده دا د علماء کرامو د نیمروز ولایت د علماء کرامو په اوو مادو کې یوه قطعنامه صادره کړې ده. دا فارسی ده خو زه تاسو ته پښتو وایم. اول بند دا ده چې څومره علما چې دي، تحصیل کردگان دي، متنفذین دي، او د افغانستان د خلکو څومره متنفذین چې دي، د افغانستان متدین خلک دي، په هغوی باندې لازمه ده چې د دغې جنایاتو په مقابل کې سکوت ونه کړي، او د عدالت خواهۍ د عدالت غوښتنې اواز بلند کړي، او د دغې ترخو او د دغې لویو لویو فجایعو سره چې بیا موږ مخ نه شو. دویم بند دا ده چې د نیمروز ولایت علما کرام چې دي، هغه د ټولو افرادو نه، د ټولو اشخاصو نه، د ټولو اړوند اشخاصو نه، د ټولو افغانانو نه، هغې نه چې هغه په دې حکومت کې د وظیفه اجرا کوي، د هغوی نه په ډېره احترامانه هیله کوي، د هغوی نه خواهش کوي چې دوی د نور د خپلو وظیفو نه لوس وکړي، او د دغې دولت سره د خپلې همکارۍ ته نور ادامه نه ورکوي، او خپل همکاري د دغې دولت او د دې مزدوري ادارې سره پرېږدي. دا دویم بند و. دریم بند دا ده چې د افغانستان علما کرام، متنفذین، او ټول خلک او ټول اسلامي حرکتونه چې دي، هغه چې څومره زر ممکنه وي، هغه دا د افغانستان نه د خارجي ځواکونو په د وتلو دپاره اقدام وکړي، او د افغانستان نه د خارجي اشغالګرو د شړلو دپاره د لوس په کور شي، او د خارجیانو د دخالت د په افغانستان کې د دوی دخالت مخه ده ونیسي، ځکه د افغانستان د ټولو بربادیو اصلي عاملون چې دي هغه خارجي اشغالګر دي، هغوی باید د دې هېواد نه ووځي. څلورم بند د دغې قطعنامې دا ده چې د افغانستان اوسنۍ اداره چې ده، د کابل اوسنۍ اداره چې ده، دا غیر شرعي او غیر قانوني ده. دې وجه نه هر څومره چې زر ممکنه وي، دوی باید یوه شورا جوړه کړي د نیکو مدبرو او بې طرف افرادو نه، او خپل واک هغوی ته منتقل کړي، او دوی نور د قدرت نه واک هغې خلکو ته وسپوري، او دوی د قدرت نه لوس په سر شي، ځکه دوی خپل مشروعیت د لوسه ورکړی دی. د دوی د عدم مشروعیت دپاره دغې علما کرامو اوته دلایل یلی دي. اول دلیل دا ده چې برمدی آن رای تقلبی، دغه دولت دغه اداره د تقلبی رایو په وجه منځته راغلی ده. دویم دا ده چې دوی د خلکو ژوند او د خلکو امنیت نشي ساتلی، او کوم دولت کومه اداره چې د خلکو ژوند او امنیت نشي ساتلی، هغه مشروع اداره نه بلل کیږي، هغه مشروع نظام نه بلل کیږي. دوه دریم دا ده چې دولته د زنځیری او معمایی بریدونو عاملون چې دي، هغه نه مجازات کیږي. په کابل ښار کې دي نه نه د حوزوي پوستې مخ ته یو سړی په شهادت رسول کیږي، عاملین سرې سترګې ګرځي، او هغه نه نیول کیږي، معلوم خلک دي. څلورم دا چې اداري فساد او رشوت خوري په دې دولت کې ډېره ده، په دې اداره کې په داسې یوه حالت سره چې دغه اداره په نړیواله سطحه په ټوله نړۍ کې نوم لري په فساد کې، او لومړی او دویم ځای خپل کړی ده. پنځمه خبره دا ده چې دوی د صلح په مقابل کې د خنډ جوړوي، او د صلح دپاره د صلح په مقابل کې د خپل قدرت د ساتلو دپاره کوشش کوي، او په هر ډول چې ممکنه وي دوی د صلح مخه نیسي. شپږم دلیل دا چې دوی د خلکو جوابګونه دي، او هغه بریدونه چې په هغې کې علما ترور کیږي، بېګناه خلک کې ترور کیږي، د هغوی د دوی جوابګونه دي، د هغوی د مخنیوی دوی نشي کولی. اومه خبره دا ده چې دغه د کابل اداره ده، اومه نقطه ډېره مهمه ده، دغه اداره ځکه غیر مشروع ده چې دغه اداره د خارجي اشغالګرو په دوام باندې اصرار کوي، په دې خاوره کې د دوی په پاتې کېدلو باندې اصرار کوي،
او د دې لپاره مختلفې توطیې دسیسې جوړوي چې په افغانستان کې خارجي اشغالګر پاتې شي.